په 50000 کسانو کې دی پرتګیشته دی ته ځان ته خبرې چولے وا زبربنده نه مغور سره وګوره دستر کې خدای ور کړې دی کونی اون نه مغور کنا د شات نه مغور دستر ډبل ټیپ لایف شیر خزوغه ملالیا قربان دي شم مستر خانه تا خزوغه مننه ما باندې شروع نه لګیا دی ته زما پټوک نه مغله ولې دې ستلو ولې دې ستلو مستر خانه بوستر ادھر کو مستر خانه بوستر ادھر کو مستر خانه بوستر ادھر کو په 2000 پنیشمنٹ دے بوستر لگاوا مستر خانه بوستر لگاوا مستر خانه بوستر لگاوا قربان دي شم یا الله ته په 2000 پورا کی یا الله ته په 2000 پورا کی یا الله ته په 2000 پورا کی ڈبل ٹیپ لسلسل پیری گوتا ور کی مرګو شیشې لسلسل پیرا سلسل پیری شیشو وا کینګ مننا پهلوان د دې شینو خلاف دی پهلوان د دې شینو خلاف دی پهلوان د دې شینو خلاف دی خلاف نه دی هغه پهلوان د سړی بچی دی بدر پنیشمنت دی مارو بدر پنیشمنت دی بدر پنیشمنت دی ډبل کلاو کوي 35 مننه پهل یو یو ګل لړکې پهل یو یو ګل لړکې پهل یو یو ګل لړکې درې کسان درې ګلان کنزل ورته مکو د بی غیرتی لوري درې کسان درې ګلان درې ګلان مرکو درې کسان یو یو ګل اته مړه ته نه کې ګوزار ولا کسان درې ګلان قربان دي شم پهلوان مړه کو کوس خلاف واکې چې تا غ ویډیو کړې و چې د دې خلاف چې مال سو کوس راکی خو څوک تر ته د دې خلاف پهلوان ته د دې خلاف پهلوان ته د دې خلاف کسان نور یو بدل بدل کس نور پهلوان ون کې یا برادر ون کے پر ڈبل کے پلے کر ٹو کے بشی بس یو یو بدل کا سنور پر یہ ڈبل کیوں لا یار تا سو ڈبل والے نخلا تالا سو گلم نولی دا بے غیرتی لوری تالا سو گلانم نولی دل تا پہلوان راغل دے دا کول دا وے پر ڈبل کے پر ڈبل کے اتلا پر ڈبل کے پر ڈبل کے ون کے پر ڈبل کے ون کے اول ٹو کے تھی جوڑی گی او مائی براو پر ڈبل کے یار پڈبل کی پڈبل کی پڈبل کی پڈبل کی پڈبل کی پر کو بڑوا لگ سبرو کا یو نہ دے دا بلم درلو دا بل بچے دی والا بڑوا دا بل بچے دی والا دا بل بچے دی والا دا والا گزار چیک کا پڈبل کی پڈبل کی کم دس مارے پڈبل کی کم دس مارے ڈبل ٹیپ تیز تیز کوئی مستر خانہ 2000 روپے پورا کئی 2000 روپے پورا کئی اوئے ہوئے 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 بدر پی پورا کا زمار اور بدر پی پورا کا تک شین اولا مستر خان سمرا لیول دے پخپلے چیک کا پے ایک لمبر در تلک داس مری ناستے دسی دسی کلاوا اشک غڑے ناستے دا مستر خان تو استاد خدای دا چشمی مات کی سکور خو سمرا تو کنا 1000 2000 پنیشمنٹ دے بدر پی پورا کئی کو نہ ٹنگا کا ورتا وے چنی خرسا کا اوقات دی نشت بدر پی پورا کئی بدر پی پورا کئی اتلا یو پی تو گزارو کا کنا ون کے پی تو پلے کنو چشپاڑا سو بشی کنا یار ڈبل ٹیپ تیز مستر خان خپل گزارو کو ختم دے ہے کر بیا خلا کوئی ویلالیا تو ورت غلط پنشمنٹ ور کی دا چیز ذلیل کم دا بستڑی شی ستو مانا بشدا بہ ناری کی تیس بوا چے کی بنی دا ډیر دا بے غیرت کی لور دا ذلیل کی پروا منا خدا سے دا فیم حاصل کے دا وچ بار بار تو کاس جو آتا گا کرے دے پر تو دغا کرے دو باس لے دے تو خما مان دے پائے دغا کرے گنجر بچیا تو خما مان دے پیما حاصل کی کونی پر تو گمو باسا کنا تو گمو